السلام علیکم دوستانو یو ډیر دردونکو کیسه در سره شریک کوم په خیبر پختونخوا کې په ضلعه چالسده کې د دوه نیمو کالو ماشومې سره یعنې جنسي زیاتی شوی دی جنونه زیاتی او د وجون نه وروسته ملزم ونیوله شو د دې ماشومې نوم زینب و هغه زناوس ولې داسې کار کړی دی که تاسو غواړئ چې پوه شو نو زمونږ دا ویډیو د سهار تر اخره پورې وګورئ نو تاسو ته به پوره معلومات در ووایم د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه کوم تاسو که چېرې زمونږ په دې چینل کې نوی وی حتما د سه زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ووایست د پولیسو د راپور تر مخې چې کوم ملزم پولیسو نیولی دی هغه خپل جرم منلی دی د دوه نیمې کلنې وړې ماشومې سره ناروا زیاتی وکړو بیا یې وژلی ده دا که ځناور تعلق هم د زینب د کلي سره دی عمر تر پنځه څلوېښتو نه تر پنځوسو کالو پورې دی ملزم د نور تفتیش او نور معلومات غوښتنې هم شروع دي هغه پیران دا خبره منلې ده چې هغه دې ماشوم سره ظلم او زیاتی کړی دی او بیا یې وژلار ویلی دی چې موږ د دې پولیسو نه مطمئن یو زینب پلار ته هم ویلی دی چې ملزم دې سره یې هم پانسي شي په خلکو کې یاره پیدا شي څو پورې چې خلکو کې یاره نه وي پیدا شوې نو تر هغې پورې به دا واقعیت دغه شانتې شروع وي د رپورټونو په وینا چې په چالسده کې دغه ماشومې سره جنسي زیاتی نه پس د ماشومې سینه خېټه یې په چاړه ولاړ سیړلې ده یعنې شلولې وه دا ماشومه تېره ورځ د چالسدې نه تښتلې شوې د چالسدې حدودو نه یې وتلې وه ختولې وه بیا د پېښور سره نږدې په یوه علاقه کې په پټو کې پرته وه د قطر اصلي د وجې دپاره یې څلور ځه د دې ټسټونه وشول دا یې اخر پسې یې وچلې ده بیا وروسته معلومه شوله چې ماشومې سره ناروا زیاتی شوی بیا د هغې نه بعد یې وجل شوې ده قتل کړې ده پاکستان وزیر مملکت علي محمد خان دغه متاثره کورنۍ ته ورغلی دی او هغوی سره یې خپله غمرازي شریک کړې ده محمد خان ویلي دي چې تاسو وویل چې داسې ملزمان په چوکونو کې ارزوان نه شي تر هغې پورې به داسې ملزمان نور هم پیدا کېږي ځکه چې د داسې ملزمانو دپاره سزا تر اوسه پورې نه ده مقرر شوې دا ظلمونه نه ختمیږي اوس مهال د زینب کورنۍ ډېره د غم او درد سره دي ځکه چې په کور باندې ډېر لوی غم دی دا یوه واقعه نه ده په دې کال کې ډېر داسې په لکونو په زړونو باندې واقعې وشوې مت خو بیا هم په داسې خلکو د سزا په ورکولو باندې خاموشه دی علي محمد خان چې د وحي مملکت وزیر دی او هر وخت وایي چې ملزمان دی ملزمان ته دې سزا ورکړل شي هغه ملزمانو ته دې پانسي ورکړل شي خو دا ټولې سیاسي خبرې دي ځکه چې تر اوسه پورې یو ملزم ته هم سزا نه ده ورکړل شوې دوی تر اوسه پورې د یو ملزم ته سزا ورنه کړه دوی په دغه حکومت کې ناستې دي خو د دې کارونو مخنیوی ونه شي او دغه شانتې ملزمان کوله وګرځي نو شاید چې دغه شانتې کارونه په پاکستان او خیبر پښتونخوا کې سرعام شي الله تعالی دې زموږ ستاسو د ټولو مسلمانانو حفاظت وکړي د حیا پرد هم الله تعالی وساتي ستاسو نننۍ معلومات زموږ ته د دې پورې د نوي معلومات لپاره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.